او چې مدام د بلو عیبو ته نظر کړي خدای له خپله عیبه ولې ناخبر کړي او که یو جو دانه عیب وویني په بل کې هغه یو جو دانه عیب به یې لوی غرق کړي او که د خپله ګناه لویه لکه غر وي په هیله به غر د مچ وزر کړي او که څوک تله د انصاف درته په لاس کا خپل ټټو او د بل اس به برابر کړي او تو لعنت دې په داسې منصفی شي چې له حقه و باطل ورته ګذر کړي او خدای و تا ته ملایکو مقام درکړو ته دا خپل صورت په خپله ګاو خر کړي او که د یو ویښته د ځان د پاسه کوږ شي ځان هغه ساعت له خدایه مرور کړي که د خدای په لار کې ورکې یو ککوړې نو مایه په جهان کې لکه نور کړي لکه څوک تر مکې لاړ شي بیا ترې راشي د دنیا د پاره هسې لوی سفر کړي او د ځوانۍ عمر د تیر کړو په غفلت کې په پیرې کې به څه زیرمه د محشر کړي او په پیرې کې د ځوانۍ چارې ونشي ته پر ورځ د عاشورې به څه اختر کړي او لکه ویښ د زړې اونې چینجي اخري په دا تیر عمر به څه خاخ و ثمر کړي او دغه باغ به د خلاص نشي له خزانه که چاپیرتی دیوار د سکندر کړي او بدخواو ته څوک نیک نصیحت نه کا رحمان ستا په غم شریک دی که باور کړي